ملګرو دا په ګوال کې سیلاب را روان دی او دا مینای د واده زوره مینای دی او دا نور اوراتې ویني د خلک زوره باندې دی د ګوګیزه چې د ګوال زواده وړلې او دوی په دا سیلاب کې دا مینای په صاف شو دا هغه لري تی چې ویني کې نه وست هغه موټران ولاړ دي دا ټاور د ګوال کلی دی دا زورور سیلاب را روان دی دا خلک په صاو دی دا اورابانی ویني دا می ټوډیانی او دا خلک ویني دا دا اورابانی دی او دا مینې دا په صاو صاو دی وګو کې دا پیټي دا د مینې په چت کې پیټي دا ویني دا اورابانی دا مینې په صاو صاو دی دا مندانه کلی ګوګی زه دا ورا راغلی و او دا خلک په صاو سوي دي ډیر زور سره سیلاب دي دا ګوال کلی دي